السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. present continuous tense څه ته ویل کیږي؟ تاسو یې definition ته وګورئ. It is the tense which shows an action in progress in current time. په موجوده ټیم کې چې کوم action لګیا دی کیږي دا به مونږه په present continuous tense سره شو کوو. For example, he is reciting the holy Quran. هغه لګیا دی the holy Quran د قرآن کریم تلاوت کوي لګیا دی په دې ټایم کې. نو دا اوس موږ شو کوو په present continuous tense کې. فاطمه is cooking rice. فاطمه لګیا ده روجي پخوي. نو دا اوس په دې موجوده ټایم کې کچن کې ولاړ ده او کار کوي. نو د دې دپاره به یوز کیږي present continuous tense. اردو کې د دې پہچان دا دی چې په ایگزام کې تاسو ته کوېسچن راغلی translate into English. نو لاندې چې کوم جملې هغې کې ګوره چې د هغې په انډ کې رها ہے رہے ہیں رہا ہوں وغیره راغلی نو دا به بیا present continuous tense چې کوم فارموله موږ یوز کوو او کوم طریقه زه تاسو څخه یم په دې طریقې به کنورټ کړئ نو ستا کوېسچن به بالکل صحیح وي. افرمیټیو سینټنس یعنی به دې مثبت جمله او به دې فارمولې باندې راځي. تاسو ورته وګورئ. اول به سبجیکټ وي، بیا پسې از ام آر نه یو هیلپینګ ورب راغلی، بیا پسې ورب آی ان جی فارم یوز شوی وي او اخر کې به آبجیکټ وي. د دې آبجیکټ کیدای شي یو ځای کې نوم وي یا د دې په ځای باندې موډیفایرز وغیره راغلي هغه به فردر ایډوانس کلاسز کې ډسکس کیږي. په دې سمپل فارمولې باندې به د پریزنٹ کنټینیوس ټینس ایگزامپلز جوړیږي. فار ایگزامپل he is reciting the holy Quran. دی ګوره he چې دی دا د سبجیکټ په ځای راغی، از ام آر نه پکې از راغی، ورب آی ان جی فارم دی ریسایټ نو هغې نه جوړ شو ریسایټینګ او دی هولي قرآن دی ځای کې ایز آبجیکټ یوز شوی دی. بل اگزامپل ته وګورئ. they are playing football outside. هغوی فوټبال کوي بهر ځای کې. دې کې دی چې دی دا سبجیکټ دی، آر پکې هغه ایز ام آر نه هیلپینګ ورب راغلی دی، پلینګ چې دی دا ورب دی آی ان جی فارم یوز شوی دی، آوټسایډ دی ځای کې دی موډیفایر ورته ووایه فی الحال. نو په دې طریقې سره دا جوړیږي. دا خبره یاد ساتئ که چېرته سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر نیم راغلی نو موږ به هیلپینګ ورب از یوز کوو او که چېرته سبجیکټ آی راغلی نو هیلپینګ ورب ورسره ام یوز کیږي او که چېرته سبجیکټ وی یو دی یا پلورل نیم راغلی نو بیا به ورسره موږ سبجیکټ سره هیلپینګ ورب به آر یوز کوو. present continuous tense negative sentence په د دې فارمولې مطابق جوړیږي. اول به سبجیکټ وي، بیا پسې از ام آر نه یو هیلپینګ ورب راځي، بیا پسې ناٹ وي، هغې نه پس به د ورب آی ان جی فارم وي او آخر کې به آبجیکټ وي. لکه فار ایگزامپل he is not reciting the holy Quran. وہ قرآن کریم کی تلاوت نہیں کر رہا ہے. په موجوده ټایم کې د قرآن کریم تلاوت نه کوي بل څه کوي. نو دې ځای کې دا هی ګوره سبجیکټ شو، ایز ام آر نه پکې اس راغی یا بس ناٹ راغی، د ورب آی ان جی فارم یوز شوی دی او آخر کې د هولي قرآن ایز آبجیکټ راغلی دی. بل ایگزامپل they are not playing football outside. وہ باہر فٹبال نہیں کھیل رہے ہیں. دې ځای کې دا دی چې دی دا سبجیکټ دی، ایز ام آر نه پکې آر راغلی دی، ناٹ پسې یوز شوی دی، پلینګ ورب آی ان جی فارم او آوټسایډ موډیفایر راغلی دی. انټراګیټیو سینټنس د پریزنٹ کنټینیوس ټینس کې به موږ سوالیه جمله څنګه جوړو. نو دا یاد ساتئ په ټولو ټینسز کې چې کوم 12 ټینسز دي په دې ټولو کې د انټراګیټیو طریقه دا ده چې کوم هیلپینګ ورب وي د دې سینټنس هغه به موږ سر ته وروړو او نور به فارموله په خپل ځای باندې نو انټراګیټیو سوالیه به ترې جوړه شي. پریویس کلاس کې موږ ویلي کوېسچن دوه قسمه نو اول ځای انټراګیټیو سینټنس هم د یس نو کوېسچن دپاره نو فارموله به دې طریقې سره وي. اول به از ام آر نه یو هیلپینګ ورب راشي، بیا پسې سبجیکټ وي، بیا به د ورب آی ان جی فارم وي، اخر کې به آبجیکټ وي او یاد ساتئ اخر کې به کوېسچن مارک وي ځکه دا سوالیه جمله ده. لکه مثال په طور باندې is he reciting the holy Quran. نو ګوره از ام آر نه پکې از راغی، یا بسې هی دی reciting ورب آی ان جی فارم دی
the Holy Quran as an object use شوی دی او اخر کې ستاسو خیال دی question mark پکې use شوی دی. Are they playing football outside? دا are چې دی از امام نه پکې are راغی دی پکې subject دی playing ing form use شوی دی ځکه continuous کې همیشه ور by ing form use کیږي او end کې پکې outside as a modifier راغلی دی او اخر کې question mark لګیدل دی. Second type of questions موږ مخکې ویلو چې هغه ته ویل کېږي informative question. دا question چې په yes no سره د دې answer نه کیږي او دې کې موږ extra information ورکو. نو دا غي فارموله په دې طریقې سره ومقه سیم فارموله د خسر کې به صرف WH family word زیاتو لکه WH family نه به word راشي د question د پاره بیا پسې helping verb in SMRE بیا پسې subject دی بیا پسې verb ing form دی اخر کې دی object دی او last کې question mark دی لکه تاسو ګورئ وته when is he reciting the holy Quran اګه کله د قران کریم تلاوت کوي نو ګوره when دا د WH family دی is as امام نه بکی is راغی he بکی subject دی او reciting بکی verb دی او the Holy Quran is object use شوی دی and the end we have the question mark sign of interrogation. Another example is when are they playing football? When are they playing football? When it is used from the WH family and are is the auxiliary which is used after the WH family according to the formula and after that we use subject then we use ing form of the verb at the end we have the question mark. So that is the formula for asking questions, informative questions, and the formula will be like that. Negative interrogative. Negative interrogative هغه ته چې هغه کوم منفي وي او هم پکې سوال شوی وي لکه آیا داسې نه ده څه داسې معنی جوړیږي په پښتو کې هغې دپاره فارموله په دې طریقې سري سر کې helping verb دی یعنی SMR دی بیا پسې subject دی بیا پسې not use کیږي بیا پسې verb ing form بیا پسې object in the end we have the question mark. For example, is he not reciting the Holy Quran? Are they not playing football outside? دا موږ ډېر سمپل طریقې اوس تاسو ته سمپل present continuous tense ووې